کروڑونو روپو مالک ته خزانه راخه ته ده او خپې بزمکه نه لګي یاره. یو خو دا ارس به بدلول غواړي دا سیدی مړه دا د دیوالونه دي دی. دله بځې د امریکې نه سپیشل دیوالونه راغواړم دا ټول ارس چینج کوم او ولې که چې ټیک ټاک خو جوړ کو کنه. او ته لا زمونږ د سفر نه یې او جاله کې بره کښېنه چې کله درته ما نه ویلي نه به راکوزېږې. یس ټینګ ټینګ چارنګ کو بیا یو خو دا پیسې هم ډېر آرامي شوی دی که نه. مخکې به چاړو یادولو نه چې پیسې راسره شوي دي نو یو کس رنګونه کوي. هلو السلام علیکم. او بشي مړه سړیا ته یو دکان پسې خبرې کې پورا مارکیټ پدلا واله ما تلا یو دکان یادې. او نو وا وا دا وړې خبرې دي ما د سره بیا رعایت کې یو رنګ راکه که نه سره پر یاد یې کرا تا. وا وا او بشي سړیا یاره دا پیسه ډېر آرامي شی دی اورې د اوسه پورې به دلجانې کولو او اوس ډایرکټ چې دی سرجي شوم یاره منم دی. او هو ډېر یو خو ستاسو دا څښاک کلی دا څه دي دا شګې مږې او دا څښا والي دي دلته زه ژوند نه شم تېروي بس ته زه ما له چېرته ښکلی شان دا بنګله وغیره واخلې زه دلته دا څه دي دا څښا دیوالونه دا بلاکونه دیوالونه دا څه دي. زویه دا ستا کور دی د اوسه پورې دي پکې ژوند تېرو نو اوس څه چلو شو خو هغه کور دی که نه. اوه کمان ډیډ هغه زمونږ پخوانی وخت و هغه زمونږ د ژوند تورې تیارې وې اوس خو به مونږ په هوا باندې ګرځو دا دا دې څخه والو کو زه زندګي نه شم تېروي. او بله خبره دا ده تاسو هم لږ انګلیش زده کوي دا زوی مې ما ته مه وایې. نه څه درته وایم دلجان ډالر درته وایم د پیسو سره اوس نوم بدل کړم ما ته به یا سن وایې او دلجان خو به راته بیخي نه وایې. تا څه ده 1965 نوم ران یخې دلجان دلجان پته ما ته ډی جی وایې شارټ کټ کې بس دا ډی جی می جزر ته نشم ویلی دا نومونه دغه دلجان به راته وایم کو زړه دې ښه وي او کو بد وي. او کمان ډیډ تاسو لږ ځان ماډرن کوي دا خو تاسو اوس د ډی جی سره اوس خبرې کوئ که نه اوس خو زه دلجان نه یمه که نه. او بله خبره دا ده ما وایي زموږ ځان داسې یو نوکر ونیسو د حساب کتاب دپاره لکه زمونږ دا خرچې ډېرې زیاتې سیوا شوي دي نو چې مونږ ته پته لګي چې دا پیسې سی حساب سره ځي که نه مونږ خو د ورځې کروړو روپۍ لګوو او پته راته نه لګي چې یو کس والا داسې ونیسو. صحیح ده ډیډ ټیک ده ونیوه والا خو داسې کس پیدا کا چې په هر څه باندې پوهېږي اسې نه اسې لالا راپسې راولې. بس ډیډ ما ته یو کس معلوم دی چا راته ښوولی دی او وایي لسم یې پاس کړی دی خو په کمپیوټر باندې به ډېر ښه پوهېږي نو په کمپیوټر چې دا حساب کتاب کې نو ډېر په اسانه باندې کېږي. او بله خبره دا ده چې پای کې دوکه بیا نه کېږي نو هغه کس پوده راولو. صحیح ده ډېډو بیا څه دي نو بیا ورسه ټیک دي ته داسې کار وکړه کس وله راوله او خبره ته راوسر وکړه او زه لږ ورځمه باغ ته. صحیح ده دا دی راغی کېنه هلکه را سندختې ولې راوړی دی زما په خیال دې کپړې دې پکې راوړی دي ور یو خبره ته وکړه ما ستا سره د شپو خبره نه وکړې سهار به راځې او ماښام به ځې کور ته دلته ګورې ځای نشته د شپو نه پاتې کېدو ښه دا صندوق نه دی خدای دې پنیکه که دې ته لپټاپ وایي او هغه کمپیوټر به دې راوړی وو که نه چا وایي په کمپیوټر باندې کار ډېر ښه کېږي. یا خدایه پاکه خدا دی که نه تا خو سوې چې دا لپټاپ دی ما سره ګورې ډېرې اینټي پینټي مه کوه که نه انډسټرایز به دې کوم. دا انډسټرایز څه ته وایي دا ستا شانتې د سړي کار نه دی دې ته انګلیش وایي انګلیشو او دا زموږ شانتې غټ خلک وایي ښه انډسټرایز وایي که نه مطلب تبا به دې کوم زندګي بدله ختمه کړه. ښه ښه دا پکې ما نه واورېدلی خو تا را دا پته نه شته چې لپټاپ ته کمپیوټر هم وایي دا خو ما ته پته وه دا خو ما ته معلومولی چې تا له درځي که نه. نو بس معلوم دې کړم اوس کار شروع کړو غوسه کېږې به راته نه ښه په آرام باندې وایه او زما سره چې کله خبرې کوې که نه نو سترګې به لاندې ساتې ښه ښه نو دلجانه دا کار څنګه شروع کړو اوسو. دلجانو دلجان څه ته وایي زه ستا ملګری یم چې ته ما ته دلجان وایې یا راته سرجي وایه او یا راته بس وایه. بس بس ته ولې ویم ولې ته بس یې سو غریب سړیا ته چېرته په دې باندې پوهېږې بس مشر ته وایي زه ستا مشر یم که نه نو ته به ما ته بس وایې څنګه چې په کپنۍ کې یو مشر یې نو ټول به ته بس بس کوي. او هو بس صیبو خفه نه شی زما لږ دماغ کمزوري شوي دي نو دا ټکي ران لږ ګډوډ شوي دي نور بس صیب تاسو ته به نن نه پس زه بس صیب یم ښه. او بله خبره په کولا غوږونو باندې واوره چې زه کله راشم که نه نو ته به ما ته پاسې او داسې وړوکی شان سلوټ پر راتم کې ښه ټیک د بسه چې ته څه وي ابه زه منم ښه بس صیبو. او چې په کوم ورځ باندې حساب کتاب ختم شي او وختي وزګار شي نو په ورځ به زمونږ سره په پټي کې کار هم کې او که ناسې په ناسته باندې سړی بدې ښکاري. نه بس صیبو ما د لسم تعلیم نه دې دپاره نه دی کړی چې په بټو کې کارونه کوم په دې کې به درته پاتې راشم نو تنخواه به درنه کټ کوم نو خپل سور ته ګوره نو ته خو صرف دې ته ګوره چې زه به ستړی شم او ظالمه زما سره چې پاتې کېږې که نه
نو تنخواه به راته هم میلاویږي او انګلیش به مې زده کړي. ما څونه انګلیش زده کړی دی، کمانو، ماډرنو، ډېډو، دا چا له ورځي؟ او دا اوس چې مې دا وروسته مې راته وویل انډسټرایز هو دا انګلیش چا له ورځي پرې ټول کلي کې. اسې سرجي څومره تنخواه به راکړې؟ مړه دومره پیسې به در کړم، دومره پیسې که نه چې زړه به دې موړ شي، چې پیسو ته به دې بیا ډوزړونه کېږي. بیا هم که نه څه راته ووایه چې څومره به راکړې؟ 150 روپۍ ورځ به در کوم. بس 150 روپۍ خو ور د زه لپټاپ هم نه کولا ووم. لکه کینه مړه کینه سړیا، ته خو په ګپ پانی هم نه پوهېږي سړیا. 200 روپۍ به در کوم بس او خوش خوشحاله یې. ګپ مه لګوه، 1000 روپۍ ورځ به راکړې او که نه راکړې نو زه لاړم. زه ټیک ته ستا خوښه ده، خو یو خبره زما واوره، یوازې ګورې پیسو ته به اسره نه کې. او په دې مې لږ پوهې که په دې ګرمۍ کې دا دومره هر څه اچولې دي، دا کوټ او دا هر څه، دا خلک آفیس ته اچوي، دا دې ولې اچولې دي اوسو؟ حقه خبره ده که نه، غریب سړی یې اورې، ته چېرته په دې باندې پوهېږې؟ تا نه دې اورېدلي وای ته لا زمونږ د سفر نه یې، او بره وای په جاله کې هم راکېنه چې راکوز نه شي. او دا چې دي که نه، دا د غټو خلکو جامې دي، په دې باندې ته نه پوهېږې ښه؟ ټیک ده بسه، چې څنګه ستاسو خوښه یي. او رښتیا ستاسو رانه ډېر خلک تپوس کوي، ویر دلجان اړو پته نه لګي. زما مطلب دا دی ویر سرجي اړو پته نه لګي وای. بس دا خو ده که نه، وای ډی جے کا انتظار تو 52 ملکو کا پولیس کر رہا ہے، خو ڈی جے چاله په لاس پانی نه ورځي. دا ڈی جے څوک دی؟ غریب سړی ڈی جے زما نوم دی که نه. رښتیا خبره مې ستا سره کوله، چا راته یو سسټم ښوولی دی، وای چې په هغې کې پیسې کې دی که نه، نو هغوی به ستا په پیسو باندې کاروبار کوي او تا ته به د میاشتې پیسې میلاویږي. نو خپله بې ولې کاروبار نه شروع کوې چې بل چاله یې ورکوې؟ ته لیونۍ سړیه، دقلته چې دی که نه، د غریب سړی او د مالدار سړی په سوچ کې فرق دی. چې تا ته په اسانه باندې پیسې میلاویږي، نو ولې ځان ستړی کې؟ داسې کار وکړه، زما په اکاونټ کې چې څومره پیسې دي، دا ټولې دغه سیسټم ته ولېږه، چې بس د میاشتې درته پیسې میلاویږي. مه کوه داسې، ټولې مه ږده، لږ ځان له خرچې لکې ده، بیا به خپه یې ګورې، د دې شیانو هېڅ پته نه لګي. نه نه نه، دا یو خبره مې په کولاو غوږونو باندې واوره، زما نه به مخکې کېږې نه. چې ما راته څه ووایې، بس صرف وایه خجي. داسې کار وکړه، دا ټولې پیسې دې سیسټم ته ولېږه، او زه به مره په قرضو باندې خرچه چلوم، خو چې دا پیسې مې ډبلې شي. ټیک ده سرجي، چې څنګه ستاسو خوښه یي، نو زما خو پکې څه نشته دی، ستاسو پیسې دي چې څنګه وایې. اوس تره پکې زه اکاونټ کولاوم، او ستاسو ټولې پیسې چې دي هغې ته ټرانسفر کوم. صحیح ده؟ لکه نوکره، تا هغه سیسټم وګوره چې زموږ په دې دولت کې څو کروړ روپۍ سیوا شوي دي. ټیک ده سرجي، ورېږه ګورم یې. ځه، ویب سایټ یې کار نه کوي، یو کسان غیب دي او مکمل ډیلیټ شوی دی ویب سایټ، وایي ستاسو اړو اکاونټ شته نه. نو مړه څنګه غیب دي؟ داسې ګپ دی سو، ته وګوره دا سیسټم صحیح صحیح مړه. په دې کې صحیح صحیح نه یي، دا چې د یو پیرو کتو نو بیا پکې نه یي. دا د سعودي هغه بیک خو نه دی چې ورېږه په یو ګوټ کې او په ول ګوټ کې بیا پراتی. دلجاني خبره ختمه ده، د سرجي نه ډایرکټ دلجاني شوم. ولې خیر خو دی؟ نو سرجي خو به ما پیسو ته وایي، تا ته خو به مې نه وایي. چې پیسې لاړې نو سرجي به سره هم لاړو، او ته دغه شانې تش تور دلجانۍ پاتې شوې. دوی به زما نه څنګه ځي؟ زه پسې عدالت ته ځمه. داسې ګپ دی سو، چې څه کې هغه کوه، خو اول ما له تنخواه راکړه، نورې خبرې به بیا کوو وروره. شعبه در به کم که نه سړیه، صبر وکړه، موږ په څه باندې یو څنګه کروړاو روپۍ خرابې شو، ته لږ دوه درې زرو روپو لپاره خبرې کوې سړیا. در به کم مر به کم پکې نه یي، تا زما سره ډېر ښه کړي دي چې لا اوس ته صبر هم وکړمه. چې په سړیتوب دې را سره خبرې کړی وې که نه، نو ما به را د خپله تنخواه معاف کړې وه، خو پیسې رو باسه که نه، په دې لیپټاپ دل دا سر ووله. ته هم را داسې کار وکړه، زما را ټایي واخله او نورې پیسې به بیا درکړم. صحیح ده؟ زه څوک هم په دې پړې باندې، په دې ټایي دې پانې څه کومه ګورې، پیسې را الله کشا باله. ته داسې کار وکړه، په دې میز باندې زما دا موبایل پروت دی، دا را واخله، او چې کله در بیا زه پیسې درکړم نو بیا ماله واپس راکړې. ښه، ټیک ده، بس لاړم دنه. او بله خبره، چې سبا دې ماله پیسې را رسولي که نه، دا موبایل به مې دله خرڅ کړي او بیا له دوکاندار نه اخله. زه اوس یې خوند وکړو، نوکرانو راته هم خبرې شروع کړې. های های، ولې دلجانه ته خو ډېر زیات ګډوډ یې، ولې خیر شه؟ او دا عجیب، بس اوس راته دلجان وایه. ښه، زما په خیال دې پیسې دې ټولې ولګولې. ښه، نه بس زما په ځای باندې بل چا ولګولې، ما دې یو کس سره یې خودې وې او هغه کس وتښتېدو. یا خدای دې په نیکه کا، ما تاته نه وویلي چې په دې دنیا کې چې څه دي که نه، دا ډېر زیات عرضي دي، په دې به نه دوکه کېږي. نن به یو شانې او سبا به بل شانې، نه به چاته سپک کورې، نه به لویي کې او هر ټایم به عاجزي کې. بس دا جی، بیا مې توبه ده، بیا به لویي نه کوم او نه به چاته سپک ګورم. ما خو وایې دا خو درې څلور کروړ روپۍ دي او دا چېرته ختمیږي؟ دا جی، سو ورځمه مخلاص کوم او دماغ مې چوي.